Tata, ce ai vicele că dat de din dușman de? Tata, ce au? Tata, din dușman de? Sunt de tata, ce din să pui din tata? Mă gărăștă! Să muptise bără că tăcea să uiți da să iisă la ele de cea dar tata habără că lei? Habără să iuca! Au, pese dar că lei și uiți din... Tem, din, tem, din, tem, Las-te rostul că e. Tasu, te las rostul că e. Da, iau urmă, da, îmbrechei, iau ce ai rău. Tasu, iar lec sabăru că e. Că de jangol, că e pușii. Au da cantine. Da, da. Jangul subte. Da, da, baianu, da, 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 تا ته زمير خپل आवाज درکړي خو صرف دومره وچاره لګي چاره لګلې نه خپل ته باندې وخی او څه ورته یومن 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 ما پریدایلونه دې بیان ته پریدو ته کاری ما لغوا کیدل تلک صبر ما ته به سره یو نیم منټ دې سمره یو نیم منټ پدې کې بل خبره تاسو به مان له لری کی دغه شه تاسو مان ما باندې به پوښتنه راولې زه پریدایلونه څه صبر وکړو تاسو لک صبر وکړه دې بیان یو نیم منټ دې تاسو سمره شروع شو که په یو نیم منټ کې بیان راکو صفا صفا ٹیم دی شروع دی مونږ چاته ډېر ټیمونه نه ورکو ډېر ټیمونه د عام خلکو مونږ یک یو یو نیم منټ ټیم دی شروع دی دا مې ته 20 سکند دی تیر شو ټیم شروع دی 20 سکند دوشل زرو کله مته زمونږ جنت باندې ډزی وکړي چار علی کړي تاسو وکړي زری ما تبه ته بای دی ټیم دی شروع دی خپل خطرات لینې شي صفا صفا یو کس بم گزار به یو قسم نه کوي نه گزار به ضرورت نشتا صفا خبرو کوم مرګری یوسف کاری چیک کړ چې آو بالکل چې چا چې چا را لګلی سل راغلی چا درته وچ دا خراب دی خو استقامت سره مې یاریګا زه دې په خپل دفاع کې خلم د مفتي سره برکت ته چا سو وچ دا صحیح سره نه دی چا درته دا خبره کړی خبره سې یو کا آو پیسې درکلې شوې دي ټیم دې نیم ټیم دی لاسته رستو کوي تاسو دې لاسته رستو کوي ته کم زین راغلی څنګه راغلی په کمر راغلی په کمر راغلی چا ته بیان دی او چا ته وی زب خپل आवाज حقیقت حقیقت وګړه دا سره سره لم ته نو واسه دی خلکو اور ټیم دې شروع دی ما در پسې ټیم شروع کړي دی او په ختمې دو دی تا ته چا وی چې لکه د دین دشمن دی تا ته چا وی تا په دین ته وی سم ده ته په دین سم وی دی ما ته وګړه تا څو ور غنی رمان ما نه سید ما ته نږدې نه ستې یو گزار سره دې پتی په پتی لاندې راو زر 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 کوي بوس را دی بیر نه بوځي لانا پولیس سے بنا ہوتا ہے سر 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 پولیس سے بنا ہوتا ہے بے خبر ہے نہ کہ پولیس خبر ہے نہ کہ خبر نہ کہ بیا خود رکھی یونین مین ٹیم دے تاسرا دے رائے تو شو تاسرا دے پولیس تے دی پولیس تو والے کے سال یونین مین یومین مین تو تاسرا ہوتا ہے دیر وقت در کو رہے بچے پسند بنے رہے ہم کے لکھ صبر کوئی ویلا صفا خبر ہزار مو ہزار لام کو ہزار مو کو نہ مانا تاسو اپا سے پرے کرسا یو ہزار نے کی دا دا شلے بن ہزار نے کی دا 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 د